اخلي يا په يو يا په دو میدان یې ښه پاک میدان دی در ترمینل دوا او یو چې هغه ډیر زوړ میدان وو او ډیر شکېدلی میدان وو نو دا نوې ترمینل دی ښه ښایسته پاک صاف ځای دی مجهز اوس نو کیسه داسې ده چې ښه پوره تکلیفونه وو درې ساعته مو په میدان کې تیر کړل اول دغه ځای نه پیدا کېدی بیا چې دا پیدا سو دا موټر د کرایې ځای بیا مو سیم کارت کار نه کوي بیا رالو دلته دی نه وو ته تهران وزنډېدله تقریبا 15 بجې دي موږ باید پر 11:30 بجې را رسېدلي وای له اوس دا یو موټر به راواخلو د خیر سره هوټل ته به ورسو ریاض میدان دی وعلیکم السلام اوکے پدا کار پدا موټر کې به ښه چکر در کو راځي ریاض ته چې راځي نو ډیر مهم دی چې موټر کې راځي کی په دې شهر غټ دی او هر ځای ته چې ځین او موټر چې در سره یې ډیر وسایل لري موټر چې نی به ډیر په زابېږي دا یو شی او سیم کارت به جوړ کړي چې نویګیشن هر شی دی کار وکړي سبحان الله شفا جامعه آن یوسف زارنی آید قفل و قفص های جفا نشکند اینک زود شیر غذا گشته رها رو به دیار می آید ظلمت شبهای سیاه رو به تمام از جانم نور صفا بخش پس از هر شب تار می آید دست ستم کرده جدا از بر ما در زندان پیر و جوان طالب دین هم دم و یار می آید مونس و هم سنگر ما بعد جدایی اکنون رست ز زنجیر ستم های حصار می آید باد سبای سحری مژده بده گل ها را فصل خزان رفته کنون شور بهار می آید مژده بکن آن ببری بوی بهار می آید بحر شفا جامعه آن یوسف زار می آید قفل و قفص های جفا می شکند اینک زود شیر غذا گشته رها رو به دیار می آید باغ عمر
داری چه چه خود بالا کن، شادی آزادی مردان خیار می آید. دیده ما بهر لقا رو به سمای بگرام، نور چراغان ز پل چرخی خار می آید. ناله آن مادر افتیده اجابت اکنون، عاطف غیبی بزند نهر سوار می آید. کرده فلک را به صدا درد فراق یاران، روشنی چشم غریبان به جوار می آید. مشت بکن آن ببری بوی بهار می آید. بحر شفا جامعه آن یوسف زار می آید. قفل و قفص های جفا می شکند اینک زود، شیر قضا گشته رها رو به دیار می آید. Assalamu alaikum ahlein. This is Golden Dune Hotel in Riyadh, and this was the hotel we were in. It's very good and cozy hotel with very very good and friendly personnel. Especially Ibrahim in reception was very kind to us, and the cleaning was good. Actually, the hotel was quite good, even though it was a new hotel. It was spacious and very calm, not noisy at all. So we were all of us very happy to be here. And the area which the hotel was in was actually very good area too. Free parking, everything was so good. Best hotel you could get. Even though it was a little bit expensive, but that's Riyadh. So you should not expect that you will get a cheap and good hotel. نن اول ورځ د پریاز کې شموس خوبم کړی دی او استراحت موم کړی دی. وس نو روان یو د سهار چایو ته. نا وختم دی دا شپږو بجو څخه تر لسو بجو پورې. هلو مای فرینډ، در لسو بجو پورې نو اوس نه بجې دي چې وګورو چې څه شي لري څه شي نه لري. فصل خزان رفته کنون شور بهار می آید. مشت بکن آن ببری بوی بهار می آید. بحر شفا جامعه آن یوسف زار می آید. قفل و قفص های جفا می شکند اینک زود، شیر قضا گشته رها رو به دیار می آید. شادی آزادی مردان خیار می آید. دیده ما بهر لقا شد گرم گرم شنگی. سار چایو ته دوی پلیشنی چای او یو څه پنیر
او مستی او سره وچه ډوډۍ او یو دوه ټوټې هم د کوفتې رقم غوښتي سره کړي او یو څه کډو بانجانم سره کړي نو دا به ان شاء الله گزاره وکړي تر هغه چې د ماښام ډوډۍ خورو په سفر کې عموماً زه درې وخته نه دوه وارې ډوډۍ خورم نو اوس به موږ په داسې ښایسته دغه کې موږ ډوډۍ نوشي جان کړو تاسې هم را سره مل اوسئ نو ډوډۍ یې بده نه وه ډوډۍ یې ښه ډوډۍ وه اوسا ډوډۍ سپکه ډوډۍ وه او ورته نوشه جان وکړل اوس به نن ورځ به د باندې ځو مال مال ته به نه ځو یو داسې ځای به مو بوزم د خیر سره چې د دباندې هوا خوري وکړو د لمر څه خوند واخلو په ډنمارک کې خو ډبرې چې وي او پسونه پخیږي دغه نه یخ دی نو راځئ چې اوس دا نور هم راولو Daddy.